وشوي عنوان اللا تخوخ دي عنوان وكي دي دير مزيدار دي اللا تخوخ بجب أسان بتلك درانة كلمات سو صفات بيان شو دي كلمات سو صفات بيان شو دري كم اللا تخوخ دي بجب أسان دي بتلك درانة دي زری به پوه کوم په بل طریقې سره غدا الله ته خوخت قصه ختم شو کنه ها ما او تاسو ګرځو په دې بس چې چرته یو کار د الله خوخي او وینا د الله خوخي چې مونږ یو کو فنو الله ته خوخت او خبره واځي شو یار الله ته چې خوخي دا خو ډیر غټ ګران کار دی دا تنخواه دا پیسې او دا بچی او جیداد به ټول پرې هوته غواړي ځکه چې الله ته خوخت نه نه مړه یریږم په ژبه اسان حل شو مسئله کنه پا جبه دی اصان دی خدام نیچی پا جبه دی او پا سلیرشو گنتو کی او گنتو ورکولو باری او چی اللہ تا خوخی کنه گنتو نا کتاو لکلون ورکیم لگ دی خدل تا مسئله دا بیان شو چی اللہ تا خوخ دی پا جبه بندی دی اصان دی خانو چی پا جب دی او اسان دی او لک کلمات تی نو بیخو بی اجرون لگی کنا مسیح ویده تا ویده قیامت پورز پا تلکی درانه دی تل دی بڑکی گی نو نور تسواری حدیث تا ابو حریر رضی اللہ عنہ صحیح بخاری صحیح مسلم کیا امام ترمیدی امام ابن ماجم راوڑے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی کلمتان دو کلمی دی دو خبری دی گورا دلتا فائدو علماء دا ذکر کئی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیسی ولی شورو نکولا چی پتلکی درانا کلمات تی دا اللہ خوخ تی دا کلمتانی تی ولی محقی کو دا دید پارا چی تا تاوی چی گورے گھٹک عمل ندے عمل پا کولو کی لگ دے ولی لگ دے دو کلمات کلمتان لگتے اس لیتے گنے بس نیمہ گھنٹہ نیمہ گھنٹہ تو چھو تو نیمہ گھنٹہ ہوئے نو آگا سنہ سے تیار شی بیاو تو تو ہوئے چھے دا کار بکے نو آگا تو دا کار کولا سب بدی چھے کی تاو تو نیمہ گھنٹہ ہوئے لیزکو تو گوگی گدی نو تا تا دا اول نوی دو کلمات کلمتان نو وور خفیفتانی علی اللسان چھے پا جب بندی ویلا سان دی مالنا چھے عربیم ویلا شی عجمیم ویلیشی جاہلیم ویلیشی علیمیم ویلیشی ماشومیم ویلیشی بودھائیم ویلیشی زنانیم ویلیشی نارینیم ویلیشی دا دا رحمان ذات مہربانی دا سمر دا لاری منگ تا پراخ کری تھی اللہ ریزا منگ نرازیش ثقیلتانی فی المیزان خدرنی دی پتلکے طلب لگی کلا کلا قیامت پورو او من کی هر سڑے دا سوال کو اللہ تا وارو دا چیزا منگ دنی کیانو تلا اگر درنش یو دیبانی درنی حبیبتانی الی الرحمن او اللہ تا دیر خوخی دی وسی دا تاوی چاگا سیدی ستای شوق پیدا کو شوق پیدا شو کنا لگا کدل تا چرت دا سر کلمات نوی دی کچی لی کلی شیوی دی کتاب کی او تا تا ما اسی دی سی ویلے چی حدیث کی رازی چی دو کلمات تی پا جب باندی دیر اسان دی پا تلکی دیر دران دی او دا اللہ دیر خوخ دی نسا با کی دی ستا با شوق پیدا کردی چی اس دا کلمات زوارم جیسے نوسی دیتا ہوئی سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ یو کلمات آدھا سبحان اللہ و بحمدی پاک دی اللہ سرد استعینی و دا حمد داغا سبحان اللہ العظیم پاک دے اللہ چی دیر لوئی دے بس او تا سو کرو دا رہتا ہوئے دا اللہ چی کم خبر خوخ داگا دی ہوئے او دا اللہ چی کم کار او کم خبر خوخی او غدی اکڑا دا دیسی کسنا اللہ رازی کی دویم تل دنی کیانو دی سکڑا آگا دی درنکڑا نور تسکوائی دا اللہ رہا اب دی میں سمرہ ٹیم لگی گھنٹہ
سیکند دو بلگی چرت دری او هر زکی دتویم او بیای دتویم چه گوره ستا پا جون بندی ایس اثر نکی جون در نو دری مهریگ سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم سبحان الله و بحمده سبحان الله بابا خیوان بلا را روان او گوره چی دا قسمه قسمه اذکار دیاد کلی که نمزیدی کل تا آگا ذکر وای چی آگا دنیا و دنیا کی جسی اگه نگوره کل آگا ذکر وای چی آگا تاوه نو بجنت که تاوه نمیلوی کل آگا ذکر وای چی تلپ الاخر دیر درنی او دیسی بسی بیازا اسی روزانه چی تا دا اذکار وی تا تا بسوم را جر ملوی تا چی کل تلائی تاو که جودش سمرة أجرون قتلي دي وسمرة دي الله يتكره دي أو دي طولنا لوي فزيلت أو لوي فايدة الله رب رزت بو قرآن كي سوي اذكروني اذكركو ما يادوي دي تاسو يادو بس دا دا پورنا دا چه من الله يدكو الله من يادكي بس من دي پارا خدا دا پورنا دا زياتي بيدن الله دا هر صدر كي ها كي ديش درس باخيرا كي زه تا پوسو کم دیو ملگری نا چی دا اذکار من کم کم ویلو یو ذکر دو پا کیو ہے دا ٹول آسان دیگو رہے پا یو پیر ویلو سر الحمدللہ سڑی تیادی پا یو پیر ویلو سر یو پیر چیو سڑی تیادی سبحان اللہ بحمدی سبحان اللہ العظیم اغبلو سبحان اللہ العظیم بحمدی اغبلو سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر